زمیندار کاکا پټی ته راغی نو زوی لګیاو غویانو باندې په پټي کې کار کو نو دا پلار چې کوم د سودا مودا راوړل نو د یولس نیمه 12 کې پټي ته چراغې نو په دې زوی आवाज وسویا او درول بابا ول نور دا غویان ما ته پرېږدو نو یې ما ته پرېږده بس شوی دا یو غوی دی بل غوی په منځ کې خپل دا کې وته وي په باندې وي تازه دم راغی وي تازه دم راغی دیو زوی راغی بي پوښتنه اوس راته دا وکړي سبق فكذلك يشرك الله تبارك وتعالى صاحب دراوستي دا بل غوي وته دا آسانه خبره ده ولسه بالکل کې وته دا نه گزار بالکل کې وته دا نه گزار وته ګورو چې بالکل کې ځان نه گزار کو وکړه تاسو خیال کړی دا کټو والے چې کوم دې بلې باغان وړي خپکی نه خپکی کیوں کرا دومره به خپکیږي چې وایي استری نو موږ په کوم ځای کې کوي وینیت به کړه د زړه اخلاصا پدې بوله لا پاسا د دې غوا په خوا کې خاص وته ٹھیک ہے موږ کوم ځای کې کوي په بوله باندې یار الله اکبر اجي سي ولای واتمون او الله تبارک واتمون الله تبارک سم موږ ته یار پته نه چې دا موږ چې دا بده شوای پتہ نہیں کیا مول دے کر آتا شفاعت وکل ما ولا مکل الله ما تقولوا وینت مکل د زړه اخلاص او بدی خاص خدای تعالی درو غاری چې خدای غره وا پرې د منو خاص تعالی وا غره په خلو علاقه او څلور سبو باندې کپټي زمیدار خدای دې خبر دی نه اجو کله چې وای ځان نو ورته کنه اواز وکړ وای ما روان استری شي سبب بیا کار کو سبب بیا یو بل ته ورته او دې من لا وکنه زم تاسو کې یو پاسه را پاسه لکه غواګان استری شي وي څنګه یو پاسه را پاسه پګیو کې مزل ما کړی زما بیگا بیان چې کوم دې په ثواب ټان کوی کې زما بیگا په دلستی یو بجې باندې مدر شوی ټیک دا 15 بجې باندې را پاسه درې په ټیک بجې په 9 بجې باندې ثواب روان شوی ثواب ټان کوی نه روان شوی سچ پرو رسید توبه دیو په دې تربیت کې یو پیاله چې ته بلار کې صاحب شي بس هغه نیمه ګنټه ته روان سو ګنټه مزل نه کړې پرې غاړي تاسو راغله اوس باندې دې نظم بیا وکړو سبب یا سما ثواب کې دوه پروګرامونه ختم بخاری دي دوه پروګرامونه الدري زوی ما خیر زپګاړي کې راغله تاسو بیا ده راغلي تاسو ستړي زده ما ته بل وخت سو مې خبره ختمه هر بلا کو نور رب دا په نسبت باندې دا لطیف رڼا مولانا مفتی بیت الله مفتی الهند رحمه الله حدیث درس ورکاو حدیث درس کې طالبانو په درایت حدیث باندې خبر کول غواړي روایت حدیث باندې خبر کول غواړي راوی باندې خبر کول غواړي متن حدیث باندې خبر کول غواړي په قران د حدیث په حیثیت باندې خبر کول غواړي چې من حیث د حدیث کم شان والے کفایت الله دې تکي او کنه دې حدیث ورنا کتل غواړي دې کیفیت کتل غواړي خواجه عبد الملک صدیقی سے پاور کو د حکمت دوره باندې او بیا فرمایي الله سے خواجه عبد الملک صدیقی سے خانقاه دا الله ضرب ولا قالت الحديث برنا باندې کوشش مستثبت حديث راسته لاهوري رحمه الله عليه درس كفاس احمد اللاهوري صاحب الحشر رضي الله محدث شيخ التفسير ناس الدرس کی جمعات کی دیکھ رقم نے درس کی ہوئے کون آیا ہے کدھر بیٹھا ہوا ہے کہاں سے آئے ہو طالبان میں ہوئی ہوئی ہوتے خواہدی کو حضرت کوئی بھی نہیں سب نشتہ الہوری سے کیا درس ہو احباب فرمائے کوئی جو آیا ہے کدھر بیٹھا ہے کون ہے بس بیار طالبان خواہدی کو حضرت کوئی بھی نہیں سارے طلباء بیٹھے ہوئے وہ طلباء کی تفسیر پڑھتے ہیں وہ طلباء بیٹھے ہوئے حضرت طلباء ناسی سوچتا رہنا ہوں آقا طالبان کی سوچی تفسیر ہوئی وہی بیچ کم نے شیخ تفسیر سے بے سر پوچھتے کو خدا کی قسم کوئی آیا ہے یو طالب ہوئی ویزا ریکمرے نبا دارنا کہ باز دروازی سر شاعت جکم دے میں اگلال حیات الصحابہ والا حضرت یوسف سے تنبیح دے رحمہ اللہ ناشا حضرت جی یوسف سے تشریف فرماؤ
वही तारीफ हुई सवाल हजरत आपको हजरत बुला रहे हैं, आपको बुला रहे हैं। अगर तो ये किसी ने हजरत को बताया कि मैं आया हूं, मैं तो इधर बैठा हूं सुन रहा हूं, हजरत को सुन रहा हूं, तो आपके लिए हाजिरी है। मैं जो हजरत आओ सिर्फ दिन रबाना कर्शन के हजरत तो दुआ की हजरत चल हजरत बुला मुझे हजरत जी का आने ना हो तो तालिबान हो तो को अल्लाह से हैरान शो नबिया خصوصي طالبان هم د مشرانو سره دی او یو سره د شخړې کې چې وسغه حضرت نه پوښتنه کوي نو دا هوري سره نه پوښتنه وکړه حضرت تاسو سره معلومات شو هغه ویل د قرآن مجید د درس په دوران کې به یو رڼا راغله، یو خوشبو راغله، یو رڼا راغله، ما دا محسوسېدله ما چې دا حضور قول الله راغلی تاسو پاکان راغلی دي، تاسو پاکان راغلی دي دا هغه کیفیت دي چې دا په خانقاهونو کې د اولیاء سره ملایي د پاکانو سره ملایي لاس کې کوم د اولیاء غیب کې کېږي الله الله کوي الله الله څه شي کوي الله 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 انا شیطان رحمت الله علیه فرمایي یو میرا الله ویل د دنیا او ما فيها بهتر یو میرا الله الله د نوم کمال دی کمال هند کې چې کوم دی بزرګ نو انتوال مسلمانان کول څنګه مسلمانان کول چې څوک له وخت راغی ورته به دې شو کتل هغه الله هغه لا اله الا الله محمد رسول الله بس انتوال راغل عدالت کې کیس داخل کو چې د یو مسلمان په بوره باندې ناس د سارو د ماخام درې کې ول انتوال راغل مسلمانان پر مدد دیوالو پر دین دیوالو عدالت فیصلہ کروائی ہوئے عدالت کرا کہ عدالت کا کلمہ دے کٹیارا کے وہ نہیں دو جج ہندو دے کافر دے اور جج دعوی کرے کافران دی دول ناس دی جج ہندو دی سوئی لگا دولے مسلمان دا تو رشیہ لکھرے مسلمانان کے اور دیمہ بچہ بسی لوان دے رہا ہے جو رشیہ خود ہم نے ہم کرے محسوس کی ہم رمض ہڑی ہو رہے ہیں محسوس کم جماعت کریں گے راوستے مسجد کریں گے راوستے راو جد جد تپوس کی ویلسن گری مسلمانان پر اگوے نیر کی رستا شاد چکم پولیس والا والا آنے دتو وہ اچھلک ماں تو پوری جب وہ تیشو کہتا رکھوے تو پورا دا شاہ دے پکاتو بانی کہ اگر دیکھو کہتا اولیاء پر اولیاء نگاہی بلی میں وہ تاثیر دے گی بدلتے ہزاروں کی تقدیر دے گی اور یہ حضرت ناشو قدر حضرت ایمان دو گوڑا اگر چہرے پر شو گئے حضرت دو فرمایا اللہ جد میں رسل جکم اگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جد جکم دے فرمان کے فوت آتے وہ تحتے خالق خود حیران سوچی جد میں لوٹ آتے جد پر خالق قرآن لوٹ آتے من کیس راول تر کیس نمو تحتے دی اگر ایتا کیس میں نیم تحتے دی قسم دے کبات اللہ ویلہ نمام ایمان مارلا اللہ نم کتاب مسالا مودہ اللہ دے نم نخوان خبر لنین ازم کا خبر نہیں ننے بزرگ خبر میں چنی مشبتانے اللہ اللہ کے چیدہ زرد سمر خوشحالی چنی مشبتانے اللہ اللہ کے چیدہ زرد سمر سرور میرا لے گی واللہ دا زرد سرور میرا لے گی لکہ دا جب پزر چیدہ پزلبا نشاہ سرور میرا لے گی مزہ لے گی لذت دے خدے دے اللہ دا نم پر حسد موتا پوئی گی اللہ دے خود پر موتا پوئی گی عرض خبران دے گو بکتر عرض میں نام ہے نسبت